أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم صدق الله العظيم. دغه آیت کریمه کې الله جل جلاله دغه مسلمانو د صحاباو چې غزوه احد کې سخت تکلیف دوی ته ورسېدل، سخت زخمونه ته ورسېدل، نو هغه نه بعد بیا واقعیا پیش شو، په هغې الله تعریف کوي. واقعیا دا پیش شو چې کله جنگ ختم شو، احد میدان چونکې د مدینه منورې سره نږدې ده، مسلمان خو زر دی لوړل او مقام اعظمه د دغې ځای نه ډېره لرې ده. نو کفار مکه تقریبا د دغې د مدینه منورې نه چې کله 8 میله فاصلې باندې لوړل، یو مقام ده حمراء الاسد زوی وي هغه زوی ته. نو دغه زوی کې بیا سره ووي چې نه دا موږ څه کمکلي وکړله. مسلمان غټ غټ سردارون لیډرون دا پکې شهیدون شول، اکثریا زخمیون وو. نو په چار دا و چې دا مو ټول ختم کړي وه، نو دا موږ نه څه غلطه وشوله. یو ورته وي چې خو ته چونکې مو ولیدلې چې راون شولې، نو زه در پسې روان شو، بل دغسې چې زه هم د دې وجې نه لوړلم. نو بیا یې دغه منصوبه جوړ شي، څوی بیا واپس کېږو، بیا په باندې حمله کوو، هسې هم کمزوري دي، پټاک پې ختم کړو. صفوان بن امیه دغه مشوره ورکړه چې اوس بیا واپس تلل نه دي په چار، یو ورې موږ ته فتح حاصله شوله، نو داسې نه چې دغه فتح دا دوباره د په شکست باندې بدله نه شي، لہذا تلل نه دي ورته په چار. خو د ابو سفیان خوښه دغه وه چې تلل په چار دي. نبی علیه السلام ته هم پته ولګېدله چې داسې د کفارو بیا د واپسۍ اراده ده. نو مسلمان یې جمع کړل په مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې، او دوی ته د خبره واضحه کړه چې داسې د کفارو بیا اراده ده د واپسۍ د حملې. نو دوی چې واپس کېږي، لهذا موږ به ورباندې حمله وکړو چې بیا موږ ورپسې ډوډ شو. خو چې کوم کسان جهاد ته لوړو، جهاد کې شرکت کړه، هغه کسان بوسي. چې کوم کسان جهاد کې شرکت نه وکړه، نو دا چې دا به موږ سره بیا نسی دوباره. ځام لوی امتحان ده، حالانکه دی وخت کې مسلمان ډېر کمزوري دي. په چار وه چې هر څوک که د ښځینه د وتلو هم پکې اجازت و، هغه سره تلله چې هغه د ځون سره خوستله چې څویر چې موږ لښکر په باندې دروند شي. منافقین 300 کسان واپس شوي، بالکل صحیح سالم وو. نو نبی علیه السلام چې کوم کسان جهاد کې شریک نه ور سره ابو نسی. دې کې جابر رضی الله تعالی عنہ روغو، جابر بن عبدالله، هغه عذر ورته پیش کړي چې د الله پیغمبره زه لوړ نه وم جهاد ته، خو په دا وجه نه ولوړ چې پلور مې نه پرېږدولم، ځکه چې زه د اووې یا د انې خواند یو ورور یم. نو پلور مې ورته ووی چې په کور کې مو ټولې ښځینه دي، لہذا دا داسې ګوشي پرېږدل نه دي په چار چې زه هم جهاد ته دروم ته هم درومې. خو زه په خپله باندې د دغې جهاد ډېر خواهشمند یم او د شهادت ارزو مې ده پکې چې زه پکې شهید شه، لہذا ته په کور باندې پوتې شه. الله پیغمبره زه د دغې د وجې نه په کور پوتې شوی، اوس مې بیا زړه غواړي چې تو سره زه بیا لاړ شم، موته اجازت وکړه. نبی علیه السلام صرف دغه صحابي به د ځون سره بیا بوتله، او څو کسان لوړ دي؟ 70 کسان بیا لوړ دي. خلفای راشدین درنګې مشهور کوم صحابه چې دا پکې دي. خو داسې پوزیشن یو چې اوس نبی علیه السلام خپله مخ زخمی ده، په سار باندې پټۍ دي، غوښونه شهیدون شوي دي. او اسید بن حضیر رضی الله تعالی عنہ انه زخمونه په هغه کې وو، کعب بن مالک رضی الله لاس زخمونه په هغه کې وو، توفیل رضی الله 13 زخمونه په هغه کې وو. داسې چې شمار کوي
نو د اعانې نه کم زخمونه په چا کې نه وو. په داسې پوزیشن کې چا لوس تړله، چا پښه تړلې، چا سر تړله ده. د نبي علیه صلات وسلام سره تیور شول. نو یقینا چې دا د ایماندارۍ لویه علاماتو، حالانکه ګناه کوي چې یاره زه نشه تللی، طاقت نه لرم، یوه ګوته د زخمي شي هم سړی چې دا بیا په چوړه پلوس کې نشي نیوای، دوی لګیا دي د هغې کفارو پسې چې بالکل صحیح سالم مسلح وو او په لوی غرور تکبر کې وو، د هغې پسې بیا ملي وتړلې روان شول. یو کافر ده معبد خزاعي، د بنو خزاعه قبیلې ول ده. دوی ته په دې فخر ده چې اگر چې موږ په دغه وخت کې یا مسلمان نه وو، کافر وو، خو د مسلمانو سره د نبي علیه صلات وسلام سره د موږ همدردۍ دا موجودې وي. نو دغه کس تلاله مکې معظمې ته، چې کله د ابو سفیان په قبیلې باندې په قافلې باندې ویرغه، نو ابو سفیان پوښتنه ونه وکړه چې د مسلمانو څه حال و. اوس دی زون طرف نه لګیا د درویغ ویتی کافر ده، او ابو سفیان ویتی چې د موږ اراده ده چې موږ بیا په مسلمانو حمله کوو. نو دا معبد خزاعي ویتی چې توسې د هغې د حملې فکر کوئ، لګیا دي په توسې پسې روان دي، او ډېر لوی لشکر چې د تو سترګې به یقین نه وکړي چې دومره لوی لشکر یې جمع کړه څرنګې ده، او در پسې روان دي او انتهایی په غیظ و غضب کې دي. هغه کسان یې د ځون سره شریک کړي چې په جنگ کې سره شریک نه وو، هغه هم لوی په جوش او خروش کې در پسې روان دي. وی دا ته څه یې؟ وی چې کوي مو یقین نه کوي، نو زه دا یم چې شاید چې ته چې واپس کېږې هکه نه واپس په نه شي، د دوی د ګوړې تندي به ته وویني چې در پسې اروبه راسي، انتقام په جذبې در پسې روان دي. نو دلته کې خو صفوان بن امیه مشوره ورکړې چې واپسې تلل پکار دي. نو دغه وخت کې په دوی باندې بیا د مسلمانو الله پاک په زړونو کې لوی روب اوچاو، دهشت او ډور یې په زړونو کې پرېوته. نو دوی د دغه ځای نه واپس شول. نبی علیه الصلاة والسلام سره د هغې صحابهو دلته کې ورسېدل، 3 ورځې رسې پړاو اچوله ده. خو علیه الصلاة والسلام ته خو اندازه نه وه چې دوی واپس شوي دي، څه دي، او د شپې که ډېر لرې هم سړی وي چې اور کله بال شي، نو هلته کې لیدی چې دلته کې څوک دي. نبی علیه الصلاة والسلام د جنگ د حکمت عملی په بنیاد کسان محدود وو، 500 زویا 500 زویا داسې ټولې جوړ کړل چې دلته کې دوسې ورونه بال کوی، چې کافر که چېرته خوشو کې نوستو چې موږ ویني، نو دا محسوس کوي چې دا خو لوی لښکر ورپسې رغله ده. بهر حال دوی د دغه ځای نه واپس شله. او د 2م آیت کې اگر چې د آیت تړله د دغې سره ده، لګي داسې چې یوه واقعه ده، خو دا یوه واقعه نه ده، دا بیا د احد د جنگ نه بعد یو کل دا واقع بیا پیش شوی ده، او د دغه تعلق دې ته ویای هم غزوه بدر الصغرا ویل شي. ای واقعه داسې وه چې یاد نه لګي، دغه میدان جنگ کې ابو سفیان چې په مسلمانو تېرېده، نبی علیه السلام زخمی پروت ته، یو ځای کې صحابه پر جمع دي. نو ابو سفیان آواز وکړي تاسو کې محمد شته؟ علیه السلام دې چې جواب ما ورکوي. ابو بکر شته؟ وی جواب ما ورکوي. عمر شته؟ علیه السلام می جواب ما ورکوي. نو دا مقصود دی چې دا ټول ختم شوي دي. نو ابو سفیان د لات و منات عزات د دغې نورې وویلې. په دا وخت کې عمر رضی الله برداشت ونه کړ، هغه وی چې د الله دشمنه موږ دغلته کې موجود یو، نبی علیه السلام موجود ده، ابوبکر موجود ده، زه عمر زه موجود یو. بیا ابو سفیان ورته ووی چې تاسو په خپلو مقتولینو کې داسې هم مونده کوئ چې د چا به غیږونه کاټ وي، د چا به پیزې کاټ وي، یعنی مسلا به یې شوي وي. وی اگر چې دا د موږ په حکم اجازت سره نه دی شوي او نه موږ په دې راضي یو، خو په خفا هم نه یو، وی زه نه به داسې پکې مونده کوئ. او بیا هغه خبره چې الحرب سجالون، کله به موږ ګاټئ، کله به د تاسې ګاټئ. نو علیه الصلاة والسلام ته ووایي چې سیدو موږ بیا جنګ د سره کوو. نو د یو کول وقفه یې پکې وخوستله چې د بدر په میدان کې به د موږ بیا لړۍ وي سره. نو بیا چې کله کول پورا شو، مسلمان چې مسلمان د خپل تاریخ مطابق د بدر میدان تر غلی دي، د زونې سره څه سامان هم د ضرورت ارخوسته ده،
او کفار مکه چې کله د مکې نه رتلله د جنگ په اراده په دا وخت کې مکه کې ډېر انتهایی قحط سړي وه او اراده د جنگ هغه ختم کړه چې موږ جنگ ته نسو بیا چا ورته وویل چې نه تاسې ته خو بیا د بزدلۍ نسبت کړي چې دا خو کافر چې وو مشرکین دا بیا بزدله شول او بدر ته بیا نه ټینګېدل میدان ته نه لوړل نو ورته وویل چې د دې پوره به یوه منصوبه تیاره کړو او منصوبه به دا تیاره کړو چې یو کس مسعود دغه یو کس و نعیم بن مسعود اشجعي دا مدینه منورې ته روان و نو هغې ته ابو سفیان لاسې وشونو انعام ومنه چې لاس وشونه په انعام کې در کوم خو تبو طریقه دا کوي چې کله هلته کې مسلمانو ته ویر شي مدینې منورې ته نو د موږ طرف نه به په هغې کې ته دهشت پیلاو کې چې مشرکین بیا په لوی طاقت سره در پسې روان دي او دې وخت کې به یو هم ژمدای نه پرېږدئ چې مسلمان د بدر میدان تر ونه رسېږي نو بیا به موږ دا ګناه کوو چې چونکې مسلمان هغه په سټ شوي وو د وعدې مطابق هغه نه ورغلي بیا چې کله د هغه لوړه نو مسلمانو ته دا خبرې شروع کړې هغې ویلې چې حسبنا الله ونعم الوکیل موږ دې پر الله کافي ده الله پاک بهترین کارساز ده د مرګ نه موږ په جنګ کې نه ډرېږو چې په جهاد کې دوی د مرګ نه ډرېږي نو الله دا تعریف کوي چې دغې ته الله پاک نور هم د دغې شیطان خبرې ایمان ورزیات کړه او بیا کوم سامان چې دوی بدر ته وړو دا هلته کې خو کې سره ملابو کېدله نو هغې خلکو ته د مدینې منورې د اشیا ضرورت و هغه یې په هغې باندې په ښه قیمت خرڅ کړه او هغیس کې نوره سامان وخوست چې مدینې منورې ته یې وړل هغه یې خرڅ کړه نو ګټه هم الله په تجارت کې ورته نصیب کړله ایمان هم الله جل جلاله مضبوط ورته نصیب کړه د دغې بیان الله کوي الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح هغه کسان استجابو چې دوی دعوت قبول کړه دوی حکم اومنه دی الله او دی الله پیغمبر من بعد ما اصابهم القرح بعد اغنه چې دوی ته رسیدلی القرح زخمونه للذین دی هغه خلکو دی پورا احسن منهم چې دوی پورا اخلاص وکړو یا دوی ششته عمل وکړو واتقوا الله پاک نه وډور شول یا دی الله پاک دی حکم دی مخالفت نه وډور شول دغه خلکو دی پورا اجر عظیم لوی اجر ده الذين قال لهم الناس نو دغه آیت چې دا دی ای احد نه یو کولبات چې کوم د بدر واقعه د سره تعلق ده الذين قال لهم الناس هغه خلق قال چې ویل لهم دوی ته الناس خلق یادل د فعل مقدر ده امده الذين الله فرمایي چې زه تعریف دې خلکو کوم چې خلکو دوی ته ویل ای خلکو نه مراد نعیم بن مسعود اشجعي ده چې ان الناس بشک سره خلق چې ابو سفیان او د غملګری دي قد جمعوا لكم تحقیق سره دوی جمع شوي تاسو دې پر دي فخشوهم نو تاسو دې دوی نه وډور شوي فزادهم ایمانا نو دوی ته ور زیات کړل د دغه قول ایمانن ایمان وقالوا او دوی اویل حسبنا الله ونعم الوکیل چې کافی دی موږ دې پر الله جل جلاله ونعم الوکیل او څومره بهترین کارساز ده چارې سمونکه ده فانقلبوا نو دوی واپس شول دغه مسلمان بنعمت من الله په نعمت سره د الله پاک طرفنا چې ایمان مضبوطی دو وفضل او په فضل مهرباني د الله پاک سره چې مال به تجارت ده لم يمسسهم سوء دوی مس نکړل سوء څه نقصان څه تکلیف څه زخمونو یا قتل واتبعوا رضوان الله دوی تابعداري وکړي د رضامندۍ د الله جل جلاله والله ذو فضل عظیم الله جل جلاله صاحب د مهرباني عظیم دی والله انما ذالکم الشیطان خبر ادا چې ذالکم دغه پروپاګاندا کس دغه نعیم بن مسعود اشجعي الشیطان د شیطان دا سچار کوي یو خوف اولیاءه چې دا یو خوف ورچي مسلمانو ته اولیاء او د خپل ملګریو د کفارو الله فرمایي فلا تخافوا نو تاسو د دوی نه مډریږئ وخافون او د مونږ ډریږئ ان کنتم مؤمنین کچیر ته تاسو ایمان اړونکي ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر او غم جندنه کی تو پیغمبر هغه کسان یسارعون چې دوی منډي وي فل کفر په کفر کې انهم لن يضر الله شيئا بشک سره دوی هرگز ضرر نشي ور کوي الله پاک ته دې څه شي نو چې د الله ته دې څه شي ضرر نشي ور کوي نو ته د الله پاک محبوب پیغمبر یې تو تام ضرر نشي ور کوي
یرید الله الا یجعل لهم حظا فی الاخرة اراده لري الله جل جلاله چې ونه ګرځي دوی لپاره حظا څه حصہ د رحمتنا فی الاخرة په آخرت کې ولهم عذاب عظیم او دوی لره به عذاب عظیم لوی فی النار پور کې ان الذين اشتروا الكفر بالایمان بشکا هغه کسان اشتروا الكفر چې دوی منتخب کو دوی او خص د کفر لره بالایمان په بدله د ایمان کې لن يضر الله شيئا دوی هرگز ضرر نشي ورکوي الله پاک ته په خپل کفر سره شیئا د شی هم ولهم عذاب علیم او دوی لره عذاب درناک ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم او ګمان دنه کیا کسان کفر چې دوی کفر کوي انما چې خبر ادا د نملي لهم چې د موږ مهلت دوی دی پورا بهتر دی نفسونه دوی دی پورا دا بعضی کفار وو مسلمانو ته دا وې چې موږ په توسې نه بهتر یو که موږ دی نه بهتر نه وه نو موږ ته بیا دومره مالونه الله نه ورکړي او د تو سره شاید نشته د نو پاته ولګېدله چې موږ په توسې نه بهتر یو الله وی ته چې دغه مال ورکول دا د دغې دپاره نه دي چې دوی په موږ باندې ډېر ګرون دي بلکې دا مې مهلت ورکړه ده اچانک پیر نه څه مالونه مې ورکړي دي دپاره چې نوره هم دی په سرکشۍ کې دغسې تجاوزات وکړي لکه مځکې ته په پنجره کې غوښه او خوروک شیر دی نو آی که دا د مو دپاره انعام ده حالانکې دا د دې دپاره انعام نه وي بلکې دا د مرګ وي دا د دې دپاره یو چال وي تدبیر وي درنګې کفارو ته هم یا فساقو فجارو ته چې الله دولتونه ورکړي د دا معنا نه چې دا په الله پاک باندې ډېر عزیز دي بلکې دا الله پاک دوی ته یو مهلت ورکړي بیا څومره چې دوی سرکشۍ کې زیات شي الله یې چې نه کروون سي ولا يحسبن الذين كفروا او ګمان دی نه کوي هغه کسان کفرو چې دوی کفر کوي انما چې خبره ده د نملي لهم چې د مهلت دی موږ د دوی دپاره خیرون ډیر بهتر د لانفسهم د نفسونو دوی دپاره انما خبره ده د نملي لهم چې د مهلت دی موږ د دوی دپاره دې دپاره د لیزدادو اسما چې دوی زیات شي اسمن ګناه په اعتبار سره ولهم عذاب مهین دوی لره د عذاب رسوکونه ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب اوس الله پاک دا مسلمانو باندې تکلیف دا ویلې ورولي نو الله پاک فرمایي چې دا د دغې دپاره چې د طیب او د خبیث انتخاب پکې الله وکړي تمیز پکې وکړي مشکلاتو وخت کې د صحیح مسلمان پته ولګي چې کله مشکلات روشي نو په دغه وخت کې په نیکو اعمالو باندې بیا چې صحیح مسلمان وي آټینګ وي هر چې منافق وي نو سهولت پسند وي سهولت طرف ته منډې وي لکه د احد په میدان کې 300 منافقین واپس شوله نو که چېرته دا موقع نه ورغلي بیا د دغې منافقینو امتیاز خو نه کوي که نه اوس په څوک دا وایي چې نه چې دومره تکلیفونه الله په د مسلمانونو باندې رولي د دغې خبرې دپاره چې د منافقین الله ته څرګند کړي خو امتحان نه بجای دغسې د الله مسلمانونو ته وښیي چې د منافق یو هغه ده یو هغه ده یو هغه ده الله یې چې نه که نه دا د الله پاک خپله یوه چار دو ذمه داري دو چې د غیب و علم الله جل جلاله چاته نه ورکوي پیغمبر ته الله پاک د غیب و علم نه ده ورکړه مخصوص په جزئی څو صورتونو کې الله جل جلاله وحی په ذریعه سره د څه شی علم ویر کی خو کلی طور باندې الله جل جلاله پیغمبر ته هم د غیب و علم دا نه ده ورکړه هر چې ورسته الله منافقین نبی علیه السلام ته شیلیو چې دغه منافقین دي بیا نبی علیه السلام حذیفه رضی الله ته شیلیو د ټول فهرست لیست ور کړو خو نور چې نبی علیه السلام په دم پابندي لګول چاته به شي نه بیا ابو عمر رضی الله تعالی عنہ دنه دا پوښتنه کوله چې هی حذیفه نبی علیه السلام راز در باندې نه افشا کوم چې ته مو ته د هغې راز وښیه خو صرف دا پوښتنه دی نه کوم چې د منافقینو په لیست کې زه خو نشته بیا به هغه وي چې نه ته پکې نشته خو نوره ده به تنګونه چې مو ته منافقین ته وښیه البته بیا عمر رضی الله دا چال به کوو منافق سړي خو په جنازه هغه پیغمبر الله پاک منې کړی چې نه به یې کوي بیا به ده چې مړه به وشو نو حذیفه رضی الله پکې کته چې که حذیفه رضی الله پکې وه جنازه به یې کوله چې که حذیفه رضی الله پکې نه نو بیا ده ته اندازه وله چې دا لکه چې منافق و چې دی پکې نشته جنازه بیان نه کوله نو الله دې بیان کوي ما کان الله لیذر المؤمنین علی ما انتم علیه نه د الله جل جلاله دې خبر لره لیذر المؤمنین چې پرېږدئ مؤمنین علی ما په هغه حالت باندې انتم علیه تاسې په دې باندې وي حتی یمیز الخبیث تر دې پورې چې الله جدا کړي د خبیث لره د منافق لره من الطیب د پاک د پکیزه کس نه چې مؤمن ده
وما كان الله ليطلعكم الله پاک نه دا دې پر چې خبر کی تاسو اطلاع در کی علل غیب په غیب شینو باندې ولكن الله یجتبی لکن الله جل جلاله انتخاب کوي من رسول د خپل انبیاء کرامونه نو بیا هغه ته الله پاک د غیب خبر جزئی تور باندې ویر کی من یشاء چې الله پاک خوشي فآمنوا بالله ورسوله تسی ایمان اوري په الله پاک باندې الله په انبیاء باندې وان تؤمنوا وتتقوا چې تسی ایمان لري په الله پاک باندې وتتقوا او زونه بچ کوی د نفاق نه فلکم اجر عظیم تسی لربوی اجر عظیم لوی اجر ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله او ګمان د نه کوي هغه کسان یبخلون چې دوی بخل کوي بما پاغه شی باندې آتاهم الله چې الله پاک ورکړه دوی ته من فضله د خپل فضل نه نو دوی مال کې بخل کوي مال یې الله ورکړه ده دوی یې چې هو خیر لهم د مال د دوی پر ډیر بهتر ده بلکې دا سینه دو بل هو شر لهم بلکې دغه مال چې الله دوی ته ورکړه ده شر لهم او درنګي زکات پکې نه د کوي بخل پکې کوي نو بیا په دغه صورت کې شر لهم دا ډیر بد د دوی دی پورا هر چې نفس مال ور کول کېدل دا د الله نعمت ده لوی لوی صحاباو د هغه سره څومره مالدارو چې د هغه حقوق ادا کوي نو بیا مال ډیر ښه خبره ده چې چا سره سيتوقون ما بخلوا زرد چې دوی ته توک ورچولای شي په هغه شی بخلوا به چې دوی بخل په دې سره کړو یوم القیامت قیامت پرېس کې نو دغه مال دغه په مړی کې بوده سه یو زنجیر وینه جوړ وی لکه توک هار چې کسه او هغه به دي چې انا مالو کا د منګوره په شکل کې ټکونه به ور کوي چې د مال حق نه کړه انا مالو کا انا کنزو کا زدي تو هغه مال یو زدي تو خزانه چې په دنیا کې د جمع کړه ولله میراث السماوات والارض الله جل جلاله لرا میراث ته پټ کېدل دي یا ملک دی الله پاک لري د اسمنونه او د مزکه والله بما تعملون خبير الله جل جلاله په هغه